خایس زمنگ دیوبند ثانی حقانی دے خایس زمنگ دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے محدث کبیر دے او په درس کې کمال دے دانور میں دانڑے پا افق پورتا بے مثال دے تیری دا جہالت سیری حرزے کی بل مشال دے کراچی شی دورا یا دا اختر دا میاش ہلال دے دا دے دور امام دا احادیث و قال و حال دے دا دے دور پا شیوخ کی بے مثل شان لال دے دا دے دور پا شیوخ کی بے مثل شان لال دے رام بیل دیکھ چامبیل رام بیل دیکھ چامبیل کرحان گل دبابونے دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے خایس زمنگ دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے فصیح دے فصاحت او بلاغت خوی یو حد دے ارزو بکل نڑے دا شخصیت درب احد دے غزالی زمان صاحب دا علم پسر حد دے مسند یہ اعتدال دے دا افراد و تفرید زد دے دا دور پا فتنو او بد کردارو باندے رد دے دا دور دا شیوخ استرگورو لا سند دے دا دور دا شیوخ استرگورو لا سند دے دلویو مشایخو دلویو مشایخو استاد سر دا قافلے دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے خایس زمنگ دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے معارف الحدیث کے شیخ دا علم انتہا دا باب دا مسانیدو کی طالب لرت کیا دا عمدہ سے مستدرک او مستخرج کی حکم یادا حسن ضعیف منکر موضوع سے قخائی رنا دا تدوین او تعامل کی تجربہ بے پنادا راغن پہ طالبان دی سخ وگئے مشغولادا راغن پہ طالبان دی سخ وگئے مشغولادا دا فخر دے دور دا فخر دے دور دا شیوخ دا شملی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے خایس زمنگ دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے پگڑ دنڑے خور دغا د علم سمندر دے رنا پہ پختونخوا دا او پٹکی دا حشنگر دے د شیخ صاحب حسن جان ثانی دا علم پوڈگر دے پٹولا پختونخوا باندې ښکارا لکه دنور دے علامہ شمس الحق افغانی غوندې گوهر دے پټکی د شہزاده مولی صاحب خور په سموغر دے پټکی د شہزاده مولی صاحب خور په سموغر دے په مسند حدیث د اکابرو د